زما د لرې وطن یاره په دې خپرونه کې تاسو ته سلامونه او نیکې پیرزونې وړاندې کوم او د لوی اختر مبارکي وایم. الله دې وکړي چې د اختر دا مبارکه ورځ د ځان سره د پښتنو وطن ته امن راوړي، خوشحالي راوړي، سوکالي راوړي او پښتانه خپلې مسلې خپلې ستونزې د جرګې د لارې د مرکې د لارې په جمهوري طریقې سره په سیاسي طریقې سره په خبرو د یو بل سره حل کړي. موږ د خپل وطن خپله خاوره د دې جوګه کړو چې موږ دغسې غونډې دغسې خپرونې په خپل وطن کې هم را جوړې کړو. زه دلته د راغلو فنکارانو ستاسو د ټولو د لر او بر د پښتنو یو نړۍ مننه کوم چې دلته رالی او په دې خپرونه کې موږ سره برخه واخیسته. د لوی اختر مبارکي درته وایم. موږ سره په دې نننۍ خپرونه کې ډېر درانه مشران ناست دي، د پښتونخوا نه راغلي او د دې ځای میشته چې کوم فنکاران دي هغه هم پکې ناست دي، شاعران ملګري هم پکې شته، د هغوی به پکې تاسو ته په خپله شاعري وایي. دا فنکاران به درته ډېرې خوږې خوږې سندرې د خپل وطن د خپلې خاورې وایي. موږ سره دا ګړی چې کوم فنکار ناست دی کفایت شاه باچا. کفایت شاه باچا زموږ د صوابای د زیدې د خاورې یو داسې نر فنکار دی چې ټول عمر د خپل وطن د خپلې خاورې د ننګ او د پت سندرې ویلي دي. زموږ د ننني پروګرام د موسیقۍ تړون عرفان زیدي کړی دی، د هغه هم مننه کوم چې راغی او د ټول ملګري د ځان سره راوستي دي. د کفایت شاه باچا په حواله به زه دا ووایم که د کفایت شاه باچا ذکر راشي او پښتانه زلمي د فخر نه او د ویاړ نه خپلې ټوپۍ په ښکر کړي نو دا به په ځای وي. نو کفایت شاه باچا ته خواست کوو چې د ګران وطن یوه نغمه موږ او تاسو ټولو ته واورئ.
د غرو کې چې وسیږي د خیبر د عبدو سره مې لګي باجوړ فکر چتران او کبیر دې وزیرستان دی شاه ظلمو سره مې لګي یوسف زی او ماموزی می نهیریگی دا پخوی خسلت رنو سره می لگی سمندر نمنو منگا تر سنگو احمد شان مسیو منگا نستر دا پاسار وطنو سراسر سند مړانو ډکه زموږ تیر شوي دشمنانو پورا چې ژوند د چړاګانو ډکه منګه د چا په قبلې نه کوو په افغان شو کمل ورنمنو منګه تر څنګه احمد شان مسیو منګه د سر د پاسوار
د پدې ورځې په امان دې وي تل زموږ د ننګ او د غیرت خدا د دین لا ابعد وطن دې وي تل Chapa mal kamli na kawu Munga da chapa mal kamli na kawu Kupam gharsu kamla wala manu Munga tu sanga Ahmad Shan Masiu سر تورلی ونو وطن دے زمونږ شته د پښتونخوا مشران مونږ د جارات په پېښور نه منو مونږ ټول سر د احمد شاه مسیح مونږ د سر د پاسه یو قانون جوړ کړی چې پکې غټه سزا ده لرو دا مو دپاره د میت جوړ کړی د عاشقانو سره کار لرو زمین خیال وایي په دې قانون کې موږ د چا زخمي ذکر نه منو موږ تر سر د احمد شاه مسیح موږ د سر دپاره ډېر خو باچا صاحب ډېره خوندوره د ګران وطن د مینې نه ډکه سندره واوروله ما سره په خوا کې مشران ناست دي خو د هغې نه مخکې یو څو شعرونه راته یاد شو چې ډېر په حیرانۍ اسمان ته وګورم ډېر په حیرانۍ اسمان ته وګورم زه چې خپل ښایسته جانان ته وګورم او خدایا مسافر لالی به څنګه وي خدایا مسافر لالی به څنګه وي سر کړمه بهر باران ته وګورم او څوک چې د امن کیسې وچیړي څوک چې د امن کیسې وچیړي زه خپل تڼی تڼی ګریوان ته وګورم ما سره په دې نننۍ خپرونه کې ډېر درانه خواږه مشران ناست دي د هغوی نه به د اختر په حواله د هغوی پیغامونه اورو د هغوی خبرې به اورو ما سره په خوا کې شریف افریدی صاحب ناست دی ده سره د اختر پیغام د ده نه لرو شریف صاحب ستړی مشر اختر د مبارک شه د مسافرۍ کې ټول اخترونه تېر کړه چې ته وطن ته به کتلې اختر کې د لږ موده کې تل یو خو مسافري والله ډېر ګران شی دی او حقیقتا که یې ووایم خفه کېږي به نه مسافر همیشه په زحمت کې ولې چې وطن نه لري یا اهل عیال نه لري بال بچ نه لري نو مسافري بهتر ښه شی نه دی خو چونکې موږ مجبوري دي ډېرې هغې په وجې سره موږ په دې ملک کې ناست یو
او دا ټول ملګري چې څومره دي زه به دا ووایم چې الله تعالی دوله د اختر خوشحالۍ په خپل کور په خپل مرګ ورکړي امین امین او د شمشاد چیوي ډېره مننه د نظار خان ډېره مننه چې دا ښکلي پښتانه دا هلکان ماشومان ځوانان بوډاګانې راغونډ کړي په یو ځای کېنولي دي او خپلو کې موږ لګیا یو د خپلې کیسې او خپله مینه خورو او لوبوو یې دغه ډېر لوی غوره کار دغه دی ولې چې که دلته موږ راغونډ یو او دا به زه ووایم چې که نن اختر نم دی نو موږ دپاره په اختر دی د اختر همدغه مطلب دی چې رب خوشحالي درکړي او نن په دې ګیدرینګ کې بالکل دا زه منم او دا واضحه ده چې موږ هغه خوشحالي لرو چې کومه اختر راکوي و الله دې تا خوشحالي د ټولو ملکي رب العالمین د ټولو مسافرو او دا ټول مسافر د خدای آباد کړي او ټول د خدای خپلو کورونو ورسوي دغه به د موږ ډېره خواهشات دي موږ خپل ملک خپله خاوره یقینا ما په خپله ډېر ټریولینګ کړی ما خپله ډېره دنیا لیدلې خو یقینا دا درته رښتیا وایم چې ما د پښتنو نه ښایسته خلک په دې دنیا کې نه دي لیدلي دا زه ډېره په جار د خلکو له وایم د هغې باوجوده موږ له ستونزې دي په تکلیف د هر چا نه چې دی موږ به دا ووایو چې رب العالمین دې دا تکلیف د موږ نه لرې کړي او الله مو د دې بلاګانو نه وساتي چې دا کومې بلاګانې په موږ راغونډې دي او الله دې موږ له خپل دامره همت راکړي دامره قدرت راکړي چې موږ د دې نه ځان وساتو ځان ته بچ کړو دا واضحه ده دا تاسو په مخامخ د نن تاسو خپله ګورئ چې په موږ دا ټول راغونډ دي د کراغانو غوندې چیړي څوک مو خپې راښکي څوک مو سر راښکي څوک راباندې څه کوي انشاءالله الله تعالی به موږ له وخت راکړي و الله تعالی دې تاسو آباد لري الله دې پښتو آباد لري الله دې پښتانه آباد لري الله دې پښتونخوا آباد لري آمین ثم آمین ډېره مننه شریف صاحب ستار درنو خوږو خبرو الله دې وکړي چې پښتانه د دې جوګه شي چې په خپله خاوره او په خپل وطن باندې هغه حالات را جوړ کړي چې سهار وختي هر ماشوم په اچه پوچه کپړو کې سکول ته ځي د پښتنو په خاوره یو ماشوم هم داسې نه چې د سکول نه او د مدرسې نه پاتې شي موږ که خپل خلک ښکلي خو یو خو چې علم را څخه نشته پوه را څخه نشته د جدید دنیا نه ځان نشو خبرولی ستا د یو جهان مننه د اختر یو ځل بیا مبارک ډېره مننه ستاسو که د اختر شپې له را نغلې که ته ژوندی زه دې په مړو حسابوم ما سره ګران پیر کریم شاه صاحب ناست دی ستړی مه شئ او د اختر دې مبارکي کړي مهرباني جی تھینک یو ویری مچ نظار صاحب اور شمشاد ټي وي مو ډېره شکریه ادا کوو چې دا محفل یې راغونډ کړی ده ټول ځوانان ګلالي کسان ټول ملګري راغلي دي او په دې محفل کې ناست دي ستاسو مننه کوو چې تاسو دلته راغلي اختر مو څنګه و ډېر ښه جي لکه تاسو ویلي چې اختر ترانه شي نو موږ درته الرېډي راغلي یو درته ناسته جي جی نو بس ډېره شکریه ادا کوو ونس اګین چې تاسو دا پروګرام را جوړ کړو او ټول ملګري مو په یو ځای کړو او باقي دا خبره لکه څنګه اوس نظار خبره وکړه چې یاره پښتون په څه کام نه ده نو دا ټولو دنیا ته پاته چې پښتون په شکل په عقل په ځوانۍ په کامن سنس ماشاءالله ټولو نه ښه ده خو که یو کمزوري مو پښتون کې نن څه ده کوم تکلیف مو ته ده کوم دا ستونزې راپېښې دي دا کوم مشکلات دي دا صرف په دې وجې چې مو تعلیمونه نشته علم نشته اور بس لغونې پیسې رسول شي نو به دا کوشش کوو چې یاره ویزا ده او دې بار ملک ته تلن دي نو موږ اوس دا ټولو خلکو ولیدو سفر ډېر مشکل ده دوبۍ امارات کې خو بیا ډېر ښه ده موږ د شیخانو ډېره شکریه ده کوو دلته د حکمرانانو چې موږ ته ډېرې ازادي راکړي موږ خپل داسې یو لکه د امارات مو دویم کور وي خو د نورو ملکونو کې که تاسو لکه څنګه دغه خبره وکړه ملګري چې یورپ ته یا امریکې ته خوا دې خو لاړ شو نو هلته ډېر زیات تکلیفونه دي بلډینګونه او هغه خو ښه لګي خو چې هلته لاړ شي ډېر سخت تکلیفونه دي ډېر وړیا ملکونه دي نو دوبۍ کې خدای ملکه کلي کې خدای ما وکړي ونې مې خبره شي نو دوبۍ داسې سفر ده زموږ په 2 غنټو کې خپل ملک نه پرته یو رسیدای شو ودونو ته مړو ته هر څه ته خو دې باوجود سفر ده خو صرف موږ ټولو ملګرو ته د خواسته خپل اول ځان شروع کوو څه کم از کم چې د اوس مو څوره تکلیفونه تېروو نو دا مو بچي ونه ګوري چې مو خپله یو ټایم وي یو ټایم نه وي خو چې بچیان باندې ښه بهترین تعلیمونه وکړو چې دا تکلیفونه به مو ته انشاءالله نه وي زه ډېره مننه کوم ته نظار صاحب ته مو ته مکاره کړو خبره تھینک یو خدای د ژوندۍ لره جانانه
زه لیوني ټوپونه ستا سر له وهم مهرباني شي کې پادشاه بچا نه به بیا یو سندره واورو راځئ چې کې پادشاه بچا نه سندره واورو خدای به دې راولي چا جانا غناری پپال نیولی دینا اختر خوراک یا لالا سے دکخل بچا لاوار کوما بلتن می دزړ سر لګزارنا ور کوي بلتن می دزړ سر لګزارنا ور کوي مما زول زمان کی تکونا ور کوي مما زول زمان کی تکونا ور کوي می دزړ سر لګزارنا ور کوي می دزړ سر لګزارنا ور کوي خلاف د پاره پیغلی خپل شالونه ورکوي خلاف د پاره پیغلی خپل شالونه ورکوي غماز ورله د مالګې ټکورونه ورکوي غماز ورله د مالګې ټکورونه ورکوي بلتون مې د زړه سر لګوزارونه ورکوي بلتون مې د زړه سر لګوزارونه ورکوي اختر کې خلک یو بل لاسونه ورکوي اختر کې خلک یو بل لاسونه ورکوي غماز ورله د مالګې ټکورونه ورکوي غماز ورله د مالګې ټکورونه ورکوي بلتون مې د زړه سر لګوزارونه ورکوي بلتون مې د زړه سر لګوزارونه ورکوي
غمجن مازیګر دی بیلتا غمجن مازیګر دی بیلتا ډېر تکړه هنرمن څوک چې زه خپله د یو کم 13 کالو راسې وینم چې دلته کې د پښتنو د کلتور کم خدمت د انسان کړی دی چې چته هم پښتنو ټنګ ټکور را جوړ کړی دی که د اماراتو په کم ګوټ کې ومو د ډېر سخت او تکلیف دی کار نه پس هم هغه ځان هلته ور رسولی دی مونږ په حمید استاز د هغه په فن د هغه په هنر باندې ټول پښتانه ویاړ کوو زه غواړم چې د فضل سبحان عبید صاحب په دې شعرونو ورته ووایم چې مونږ ته د خپل رباب نه خوږې خوږې نغمې واوروي چې رباب ټنګ خو دې ګوره هندوستانه پورې لاړو د رباب ټنګ خو دې ګوره هندوستانه پورې لاړو ای پښتونه ادمخانه د نغمو نه دې لوګی شم او د دوبی رنګین ماښام کې مې په زړه شوې د دوبی رنګین ماښام کې مې په زړه شوې ما نه پاتې پېښوره د لوګو نه دې لوګی شم حمید استاد چې مدام به و د خپل اشنا په سر ناست اوس وینما بې ځایه در په در ناست قاضي اسمه ورکوه که مسل یار لاسې نه چې وي سبا په شا د قرن مخلوق کا یو د بل زاریږي دنیا د غم ټالې وهي ورانه بشي په خپل وطن کې مسافر یم په کالو زرګې د یار سترګې نه وینم مشران چې ګوندې مار شي کشران څه ملامت دي سپین ګیري چې نا اهل شي هلکان څه ملامت دي مشران چې ګوندې مار شي کشران څه ملامت دي سپین ګیري چې نا اهل شي هلکان څه ملامت دي چې یو پښتون د بل پښتون د بربادۍ کې کوشش چې یو پښتون د بل پښتون د بربادۍ کې په دې کار کې پردي او ګاونډیان څه ملامت دي په دې کار کې پردي او ګاونډیان څه ملامت دي مشران چې ګوندې مار شي کشران څه ملامت دي سپین ګیري چې نا اهل شي هلکان څه ملامت دي پویا حالمانو
پوها عالمانو په یار کې چې نفاق وي ناپوها پې سیوا شاشو دګان سم ملامت دي ناپوها پې سیوا شاشو دګان سم ملامت دي مشران چې ګوندي مارشي کشران سم ملامت دي سپینګری چې نا اهل شي لکان سم ملامت دي رښتیا وینا دې وکړه خدای دې خیر کې ملنګ جانا رښتیا وینا دې وکړه خدای دې خیر کې ملنګ جانا که هر څه درته پیښ شوستا یاران سم ملامت که هر څه درته شوستا یاران سم ملامت مشران چې ګوندي مارشي ملامت دي سپینګری چې نا اهل شي هلکان سم ملامت هغه څوک چې غوښې کوچ خوري خسه کې چرګ به ځان کو لنګین کا که په سر د تیرو تور باران وي هغه زړه چې د پښتون وي تنګ نه کا ملنګ جان د ازادي د در ملنګ دی در یاد پاریس ملنګي نکا ز پښتونم زما روح پښتونستان دی بې د روخه څوک ژوندون نشي کولی زما خوښ د ازادۍ نام و نشان دی اسارت زما هروان دی من دی ز پښتونم زما روح پښتونستان دی بې د روخه څوک ژوندون نشي کولی زما خوښ د ازادۍ نام و نشان دی اسارت زما هروان دی من دی زه پښتونم پښتونواله مې خوښېږي سرومال مې پښتونوالي نه خیرات دی که
مصري وینې په دغه شان بهیږي او زما وینا د وطن د سر زکات دی هغه سر چې قومیت له خاورې کېږي خاورې نه دی تر قیامت پورې آیات دی وطن کله د ډیوې ناسوي ګردان دی په ډېر فخر خپل ځان په دې سېځلی او زه پښتون یم زما روح پښتونستان دی بې دروغه څوک ژوندون نشي کولی زما خوښ د ازادۍ نشان دی اسارت زما روان دی منلی قربان شما زما تن کې کاډونه دي که غوښې دغه واړه د وطن ابدانه ده او د وطن نه بې قربان کړم ګوښې ګوښې هر اندام مې د دې لارې نظرانه ده او خدای را کړې د همت خزانه ده مور مې کوکې راته کړی دا بیان دی که بې ننګ سپی مې نه دي در بخلي زه پښتون یم زما روح افغانستان دی او بې د روحه څوک بندون نشي کولی او زما خوښ د ازادۍ نام و نشان دی اسارت زما اروان دی منلی که آخر د پښتون مال دی که سلسله وي په وینو لامبېدلی خو بیا هم پښتون ګټلی استقلال دی اکثري خلکو په خپله ځان سېدلی پښتنو ورته ښودلی پوره ډال دی او پښتنو له رب ورکړی ټینګ ایمان دی میدان ندی اسکلا تخیبلی او زه پښتون یم زما روحه پښتونستان دی بې د روحه څوک بندون نشي کولی زما خوښ د ازادۍ نام و نشان دی اسارت زما اروان دی منلی زه پښتون د پښتون زوی پښتون زاده یم ټول جهان ته د معلومات چې پښتون یم زه د دې خاورې د غېږې براله یم او دغه خاوره مې لیلا زه یې مټون یم قربانۍ لرې حاضر او آماده یم او زما یم د خپلواکۍ په خطر خو زما ملنګ جان دا هډو مېرمان دی ما خپل سر پښتونستان ته وربخلی زه پښتون یم زما روح پښتونستان دی بې د روحه څوک بندون نشي کولی او زما خوښ د ازادۍ نام و نشان دی اسارت زما اروان دی منلی زه پښتون یم زما روح پښتونستان
د تقدیر مخکې تدبیر د شګو بنوي دریاب هېڅکله په شګو نه بندېږي خپل قسمت در سره مل دی ملنګ جانا بیا ستا سله د یو بل لاګي لکېږي کله به راشي په پوښتنه د بیمار یاره کله به راشي په پوښتنه د بیمار یاره عمر مې تیر شو تمامي په انتظار یاره عمر مې تیر شو تمامي په انتظار یاره کله به راشي په پوښتنه د بیمار یاره شپه د وصال وه ما په خواب جمال د یار لیدلو شپه د وصال وه ما په خواب جمال د یار لیدلو شپه د وصال وه ما په خواب جمال د یار لیدلو د ظالم چرګ په خپل اواز کړمه بیدار یاره د ظالم چرګ په خپل اواز کړمه بیدار یاره کله به راشي په پوښتنه د بیمار یاره عمر مې تیر شو تمامي په انتظار یاره کټکول مې واغستی تر څنګ تم د اشنا په طرف کټکول مې واغستی تر څنګ تم د اشنا په طرف سپي د غماز په نیمه لار کړم رایسار یاره سپي د غماز په نیمه لار کړم رایسار یاره عمر مې تیر شو تمامي په انتظار یاره کله به راشي په پوښتنه د بیمار یاره سر په سودا عمر تمام زمالنګ جان ګرځما سر په سودا عمر تمام زمالنګ جان ګرځما سر په سودا عمر تمام زمالنګ جان ګرځما عشق ظالم په بدمار اسلم گرفتار یارا عشق ظالم په بدمار اسلم گرفتار یارا کله به راشي په پوښتنه د بیمار یارا زما بخت شمع بخت یا بمرم او یا بسوزم زما بخت شمع بخت یا بمرم او یا بسوزم یا بوی اخلاق دریاب زم یا پسر زجا پوخوازم عجب لار عجب کاروان روان دے ماروستی پڑاو لابیا ایک زمو کزنازم سر پساو دا عمر تمام زمرنگ جان گر زما سر پساو دا عمر تمام زمرنگ جان گر زما سر پساو دا عمر تمام زمرنگ جان گر زما ظالم په بدمه رسم گرفتار یارا عشق ظالم په بدمه رسم
گرفتار یارا کله به راشې په پوښتنه د بیمار یارا عمر مې تېر شو تمامې په انتظار ډېره مننه استاد ډېره مهرباني مننه غمجن مازیګر دې بېلتا غمجن مازیګر دې بېلتا د دکان شو د بازار شو